أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صدق الله العظيم. د سورة فاتحه ترجمه تفسیر موږ شروع کړو. پرون موږ د رب العالمین ترجمه کړې و. د الحمد ترجمه موږ داسې کړې و ټول صفاتونه په ټولو زمانو چې له ټولو مخلوقاتو نه ثابت دي الله تعالی دپاره. وی ولې ثابت دي؟ وی رب العالمین ځکه چې الله پالونکی د ټولو عالمو ده. د تفسیر موږ پرون کړی و. نن چې کومه ترجمه موږ بیانو الرحمن الرحیم چې د الله تعالی رب العالمین ولې ده؟ ځکه چې دا رحمان ده رحیم ده. چاته به په ذهن چې دا خبر ورځي چې یو نوی سړی چې یو داسې ذات چې د ټولو عالمو پالونکی ده، دا سره به تعلق څرنګه جوړه؟ دنیاوي معمولی قدر دې سړي ته ورتګ چې ډېر رکاوټونه وي، ډېر خواستونه به کوي، ډېر پاټکان به کراس کوي، بیا به هغه سره میلاو کېږي. آیا هغه ذات چې رب العالمین ده هغه سره به څه څرنګه تعلق جوړو؟ الله تعالی فرمایل الرحمن الرحیم، دا رب العالمین هغه ذات ته چې یو صفت رحمان ده او بل صفت رحیم ده. یعنی الله تعالی ول صفت رحمانیت معنا ده چې دوره عام ده، دوره ډیر ده چې کافرانو ته ور شامل ده. او رحیمیت معنا ده چې الله تعالی چې کوم رحم ده مستقل ده. دلته یو خبر ده ده چې رب العالمین ناباده الله تعالی خپل جان د پاره الرحمن الرحیم صفاتونه ولې ولګول؟ وی په رب العالمین چې ترهیب معنا ده چې په زړه سره ترجمه ته غوږ چې پالونکی د ټولو عالمو چې دا په چوره لوی ذاتي بیا سړی وډارسي. بیا هغه نه بعد الله تعالی فرمایل الرحمن الرحیم دی چې ترغیب ده، بیا به د زړه ور داسې به لږکې ور اغسې چې دا خو رحم یې ډېر زیات ده، تعلق جوړېدل ورسره ممکن دي. ودان غریب توره سپینه امکې وال علاقې وال باسخیل وال دا یو شی دي. نو الله تعالی چې کله ترهیب ذکر که نو هغه نه بعد ترغیب ذکر که چې الرحمن الرحیم ده. ولې؟ وی دې دپاره چې الله تعالی فرمایي قرآن پاک چې نبئ عبادی، اے پیغمبره ته خبر ورکم ما بندگانو ته انی انا الغفور الرحیم چې زه غفور یا رحیم یم. غفور معنا چې که ډېر ګناهونه دې کړي اته وایي چې د ما ګناهونه دې ختم سي، په سیکنډانو چې دا جوړه کېږي. په خولې باندې الفاظو ادایګي ضروري نه ده. نو چې کله الله تعالی دا وفرمایل بیا پسې وایي وان عذابي هو العذاب العلیم. که به یو سړی ګناه وکړي او ګناه باندې فخر کوي، ګناه باندې پښیمان نه وي، توبه استغفار نه باسي، الله تعالی فرمایي چې د ما والعذاب بیا ډېر دردناک ده. الله تعالی فرمایي بل ځای غافر ذنب وقابل التوب،
الله تعالی گناهو معاف کوونکی ده، توبې قبلونکی ده، شدید العقاب. خو که دا شیان بیا نه کړه بیا سخت عذاب ورکوونکی ده. مسلم شریف د حدیثو کتاب ده. هغه چې ابو هريره رضی الله تعالی عنه نه د پیغمبر علیه السلام یو حدیث را نقل ده. فرمایي چې حضور فرمایل صلی الله علیه وسلم لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته احد. کچېره پته ولګېدل مؤمن سړی ته چې الله تعالی خواته چرنګې سزاګانې دي، قسمه سخته وی جنت او که تمه بنو کی دا سړی چې جنت بیا نسته. ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمه ما قنط من جنته احد. او که کافر سړی ته دا پته ولګېدله چې الله تعالی خواته چوره مهربانیګانې دي بیا به کافر نا امیده نسی له جنت نه، وایي چې ما ته به میلاو سي. ځکه یو حدیث مبارکه چې فرمایي حضور الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان د ډار د امید په منځ ده. ډارېږي به او امید به دی. سوال دا ده چې ډارېږي به کله، امید به دې کله؟ وایي ډارېږي به په جواني چې ځکه چې سړی په ګناهو کولو باندې طاقت لري او نوافلو طاقت لري، او امید بیا ساتي په بوډاتوب چې ځکه سړی هغسې عبادت بیا نسي کولی. دا شیطان یوه حمله ده چې اول به تا ته ګناه ول دعوت درکړي، بیا چې ګناه دعوت درکړي او ته یو انسان یو مسلمان ګناه وکړي، بیا ګناه دوره ته غټه کړي چې به دا معاف کېږي چرنګې. الله تعالی فرمایي په قرآن پاک چې یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله. الله تعالی فرمایي ای د ما هغه بندگانو چې چا خپل جان باندې زیاتوب کړی ده په ګناهو سره، لا تقنطوا تاسې نا امیده کېږو ما له رحمت الله تعالی نه. ان الله یغفر الذنوب جمیعا، بېشک الله تعالی ټول ګناهونه بخشي خو چې تی په وبخشي. چې ښه په سید کې دل سره سړی توبه وکړي. توبې معنا څه ده؟ د ماضي ګناهو باندې زړه بدول، مستقبل چې کلکه اراده کول د ګناهو نه کولو والا، او په موقع ګناه نه کول. که بیا ګناه بیا مستقبل چې اکسیډنټ ته وکړه، زه د ګناه ترجمه په اکسیډنټ سره کوم. لکه یو سړی دا اکسیډنټ وکړي بیا سیخ علاج کوي، که غریب ده که ودان ده، بیا که بیا اکسیډنټ وکړه بیا علاج کوي. نو ګناهونه داسې ده لکه اکسیډنټ نو ودې که بیا د سړی استغفار پسې ووایي چې بیا به داسې نه وکړه. انسان د کمزوره ده بیا ونسو بیا د استغفار ووایي. بل دا ده شیطان یوه دا دوکه موږ ته راکړي چې لا خو وړوکی ډېر ټیم ته پاته ده، تاسې وینو نه نوجوانان مړېږي که بوډاګان مړېږي. بوډاګان په خپل ټیم مړېږي، چېرې داسې زما سخت سي لا دو بای سخت سي، نوجوانانو ولې ټیم نسته ده. بس هر رواج 2 3 5 دا مړی په توپک. مقصد مې دا ده چې هیڅ پته نه لګېږي د مرګ والا، که میل ده که فیمیل ده، سړی د تیاري ورته کوي. الله تعالی فرمایي مالک یوم الدین. لفظي ترجمه یې داسې ده چې الله تعالی مالک ته اروجې دی جزا. نو مالک یوم الدین قیامت رواج خو لا راغلی خو نه ده، اخو به شاته راځي. نو چې یو شایسته نه ده اته وایي چې زه د دې مالک یم، نو دا الله تعالی جان سره داسې شي مالک یې وګرځاو چې شای لا راغلی ده نه،
وایي دا ته معنا داسې ده سیملکو زر ده چې مالک پهی الله تعالی یوم الدین د قیامت ورځې باندې د قیامت ورځې مالک پهی او فی یوم الدین اذا حضره چې کله حاضر سی مالک په چوکي آب الله تعالی یوه دومه وجه دا ده چې دې معنا دا ده چې الله تعالی قادر ده په دې باندې چې د سزا او د جزا ول ورځ قایمه کی مالک یوم الدین معنا چسله چې الله تعالی داسې وی ورځې قایمولو باندې قادر ده چې هلته ګناهګار ته سزا میلاو سي انیکوکار ته بدله میلاو سي نیکه دا یې بله معنا سله بله دا ده چې الله تعالی فرمایي مالک یوم الدین الله تعالی د قیامت ورځې مالک څه ولې دې دنیا مالک نه ده بیا قیامت ورځې ملکیت جان دې پر خاص والک یغه پر جواب دادا چې په دې دنیا چې ډېر خلک چوک وایي زه بادشاه یم بل وایي زه بادشاه یم داور دوب شوري دا یو وایي زه سوپر پاور یم بل وایي زه سوپر پاور یم خو چې کله هغه روجسي بیا به یو په ملکیت چې هغه دعوه نه وکړي الله تعالی فرمایي لمن الملک اليوم چا بادشاهي ده نن رواج وایي فاجاب جمیع الخلق ټول مخلوق په پټک باندې وایي یو کول دا ده لله الواحد القهار نن هغه یو ذات لپاره بادشاهي ده چې هغه قهار ده نو معنی داسې ده چې دا یوه رواج ده چې په دې چې به نه مالکي بادشاه نه به قاضي نه به بدلې ورکوونکی سوا د الله تعالی نه نو سړی د نیک کار دیکلاوې پاره نه کوي سړی د پاره ګناه نه کوي چې پته نه لګېږي ما والا چوک مې ویني نه ما تعلقات ډېر دي چوک ما ته چې نسی ویلی نو مالک یوم الدین خو یې ته ویلی سي که نه الله تعالی د مشتعمل کولو توفیق نصیب کړي نور به انشاءالله بیا